اکمل صاحب، ساحل صاحب، څه شعرونه د تاسو ته او لیدونکو ته ډالۍ وي چې له صحرا ستړي یو، له شور او له غوغا ستړي یو، له صحرا ستړي یو، له شور او له غوغا ستړي یو، دنیا رڼا ده خو رڼا کې د رڼا ستړي یو. له صحرا ستړي یو، له شور او له غوغا ستړي یو، دنیا رڼا ده خو رڼا کې له رڼا ستړي یو. ستا بادشاهۍ کې خدایان له موږ سرمن وباسي، ستا بادشاهۍ کې خدایان له موږ سرمن وباسي، خدایه ناراضه نشه نور له دې دنیا ستړي یو. خان په هوا غریب تبا ګدای موږ نه غواړي، خان په هوا غریب تبا ګدای موږ نه غواړي، له غریب ستړي له خان ستړي له ګدا ستړي. خان په هوا غریب تبا ګدای موږ نه غواړي، له غریب ستړي له خان ستړي له ګدا ستړي یو. چې څه مو وکرل هرومرو یې بیرته ریبو، چې څه مو وکرل هرومرو یې بیرته ریبو، خندا ته تاویږي په موږ بالکل له خندا ستړي یو. چې څه مو وکرل هرومرو یې بیرته ریبو، خندا تاویږي په موږ بالکل له خندا ستړي یو. او موږ ته راځیر شه بارکزی او بیا حال ووایه، موږ ته راځیر شه بارکزی او بیا حال ووایه، په جفا شکر روح که موږ له وفا ستړي یو. مرګ ښه دی اکمل صاحب چې یو وارې قصه د ژوند هواره شي، مرګ ښه دی چې یو وارې قصه د ژوند هواره شي، نه د څوک د یار شي یاره نه د څوک بې یاره شي. مرګ ښه دی چې یو وارې قصه د ژوند هواره شي، نه د څوک د یار شي یاره نه د څوک بې یاره شي. چل دوکهبازي د مینې نشته ورته ووایې، چل دوکهبازي د مینې نشته ورته ووایې، پرېږده چې ځان وپېژنې ژړې مو په لاره شي. ستا په محنت ځمکه باندې نه په هوا ګرځمه، ستا په محنت ځمکه باندې نه په هوا ګرځمه، دا ښکلې ځواني دې له تا دود سپېلني په لارې شي. ستا په محنت ځمکه باندې نه په هوا ګرځمه، دا ښکلې ځواني دې له تا دود سپېلني په لارې شي. موږ حسن پرست یاره چرته چې ګل ووینو، ساحله موږ حسن پرست یاره چرته چې ګل ووینو، زړه ورته قدم په قدم بل رقم بیواره شي. موږ حسن پرست یاره چرته چې ګل ووینو، زړه ورته قدم په قدم بل رقم بیواره شي. غمې ګرځومه په شا دا یوازې پاتې ده، غمې ګرځومه په شا دا یوازې پاتې ده، پرېږده چې دا هم راته په خپلو اوږو باره شي. غمې ګرځومه په شا دا یوازې پاتې ده، پرېږده چې دا هم راته په خپلو اوږو باره شي. نږدم بارکزیه چېرته نږدمه غلط قدم، نږدم بارکزیه چېرته نږدمه غلط قدم، نه غواړم نه غواړم چې مور رانه بېزاره شي. نږدم بارکزیه چېرته نږدمه غلط قدم، نه غواړم نه غواړم چې مور رانه بېزاره شي. او زړه له وجود سره نور نه خوري سمون ښکاري راته، زړه له وجود سره نور نه خوري سمون ښکاري راته، بې مزې شوی دی تنګ شوی ژوندون ښکاري راته. زړه له وجود سره نور نه خوري سمون ښکاري راته، بې مزې شوی دی تنګ شوی ژوندون ښکاري راته. په دنیا وګرځېدم هر څه له مې وخت ورکړلو، اکمل صاحب په دنیا وګرځېدم هر څه له مې وخت ورکړلو، د مور په غېږه کې تل پاتې سکون ښکاري راته. په دنیا وګرځېدم هر څه له مې وخت ورکړلو، د مور په غېږه کې تل پاتې سکون ښکاري راته. چاته مې ویل خوب مې لیده وجود مې دوه ټوکړې شو، چاته مې ویل خوب مې لیده وجود مې دوه ټوکړې شو، دا ګاهي ته ګواکې راغی بېلتون ښکاري راته. چاته مې ویل خوب مې لیده وجود مې دوه ټوکړې شو، دا ګاهي ته ګواکې راغی بېلتون ښکاري راته. او دې بیت ته لږ توجه وکړئ چې نړۍ پر مخه درومې مونږ مخ پر شا روان یو، نړۍ پر مخه درومې مونږ مخ پر شا روان یو، ټوله نړۍ کې شاته پاتې پښتون ښکاري راته. نړۍ پر مخه درومې مونږ مخ پر شا روان یو، ټوله نړۍ کې شاته پاتې پښتون ښکاري راته. او شاعرۍ راکړه بارکزیه معنویات په ژوندون، شاعرۍ راکړه معنویات، شاعرۍ راکړه بارکزیه معنویات په ژوندون، د هر چا سترګو کې د مینې مضمون ښکاري راته. او دغه غزل پخوانی دی د روح سکون، د زړه درمانه سړی چېرته لاړ شي، زړونه مو تور دي له انسانه سړی چېرته لاړ شي. بې مینې ژوند خاموشه چم ورپسې ټکی ټکی، ته راله ووایه جانانه سړی چېرته لاړ شي. بې مینې ژوند خاموشه چم ورپسې ټکی ټکی، ته راله ووایه جانانه سړی چېرته لاړ شي. په مخامخ له پښتنو نه چا میدان ګټلی، دښمن ګزار کوي له شانه سړی چېرته لاړ شي. په مخامخ له پښتنو نه چا میدان ګټلی، دښمن ګزار کوي له شانه سړی چېرته لاړ شي.
چغلبازي مه کوه واوره د لستوړي ماره د خپلې مور او لابانه سړی چېرته لاړ شي چغلبازي مه کوه واوره د لستوړي ماره د خپلې مور او لابانه سړی چېرته لاړ شي ته خو د بل شي بارکزي له هم سلار وښایه ته خو د بل شي بارکزي له هم سلار وښایه په خپل مکان په سرحوانه سړی چېرته لاړ شي او الله دې مه ژړوه تا به چې نیمګړې ارزوګانې پرېښودې ما به وښکې دا رنګ بېشانې پرېښودې تا به چې نیمګړې ارزوګانې پرېښودې ما به وښکې دا رنګ بېشانې پرېښودې څه وجه به وه چې ما کوله زهر وغړب څه وجه به وه چې ما کوله زهر وغړب ما چې د دې ښار دا رڼاګانې څه وجه به وه چې ما کوله زهر وغړب ما چې د دې ښار دا رڼاګانې پرېښودې ساحل غم و زما زړه کې د مرغیو د بچو ځکه مې د ساه اوبه روانې پرېښودې غم و زما زړه کې د مرغیو د بچو ځکه مې د ساه اوبه روانې پرېښودې او ښکاري راته هر یوه لحظه کې زلفې ستا ولې د په سترګو زلفې ورانې پرېښودې ښکاري راته هر یوه لحظه کې زلفې ستا ولې د په سترګو زلفې ورانې پرېښودې او یا یوه د نوم په لومړي بند پورې پیوند یا یوه د نوم په لومړي بند پورې پیوند ما په قافیه کې هم یاګانې پرېښودې یا یوه د نوم په لومړي بند پورې پیوند ما به په قافیه کې هم یاګانې پرېښودې تم شه بارکزی او ضد وکړه الفت ته هم یو انسان یو انسان یې پرېښودې تم شه بارکزی او ضد وکړه الفت ته هم یو انسان یو انسان یې پرېښودې بند مو واچوه د علم دروازې ته څه ناڅه حقایق به هم وایو بند مو واچوه د علم دروازې ته نابیناو په شان ګورو زمانې ته بند مو واچوه د علم دروازې ته نابیناو په شان ګورو زمانې ته زه تر اوسه د بایللې لاره ته ګورم اوس هم زنګ وهمه بندې شمارې زه تر اوسه د بایللې لاره ته ګورم اوس هم زنګ وهمه بندې شمارې ته چې راتګ د بیرته نه و څه تللې څه حاجت و دروغجنې بهانې چې راتګ د بیرته نه و څه تللې څه حاجت و دروغجنې بهانې ته کاش چې فقر و غربت نه وی زما ژوند کې ساحله کاش چې څه ناسمې کړي وی دې ته کاش چې فقر و غربت نه وی زما ژوند کې کاش چې څه ناسمې کړي وی دې ته کاش چې فقر و غربت نه وی زما ژوند کې کاش چې څه ناسمې کړي وی دې ته څه وکړو چې نه لیکې هم نه کېږي او چې لیکې نو څه ووایو حالات دي نو ټول وطن ټول هېوادوال ټول وګړي ټول وطن در په درې طرف ته روان ده او فقر و غربت په هر چا باندې ده تیم مشکل لري زه یم لرم بل یم لري بل هم لري نو بس داسې دا شاعر مدام یو څه لیکي خو هغه شاعر پورې تړاو نه لري ځینې خلکو ته بیا خپل ځان پکې ښکاري زه شاید دغه څه ما لیکلي زما ژوند پورې تړاو ونه لري خو ما د بل چا زیاتره په خپل شاعرۍ کې زه ملګرو ته زما شاعري معلومه ده ستاسې په شمول زما ژوند هم تاسو ته معلوم ده شکر د الله نه راضي نو زه شاعر ته د ټولنې انځورګر ویل کېږي اکمل صاحب او دغه ټولنه چې د حق لري نو هغه ټولنه کې چې څه روان هغه باید ته وپنځئ او چې وې نه پنځئ نو وروره دغه حالات راځي پکې نو ما شعر وویلی چې یو څه حالات پکې پنځېدلي ول او ساحل صاحب دی ښه ته راشه چې نظم ووایم درته لرې که راشه چې اوس درته نظم ووایم لږ د سنګر ته به وځم راځه وروره نه یې وایم لرې که نه نور بیخي دا شعر نه وایم چاته وروره کاش چې فقر و غربت نه وای زما ژوند کاش چې څه ناسمې کړي وای دې ته داسې میندې ساحل صاحب زموږ او ستاسو ډېرې سختیانې تېرې کړي او د هغې حق موږ نه شو ادا کولی او چېرته موږ هغه سره بېوسي نو دا بېوسي دلته خبره دا ده چې څومره شعرونه ده وویلی خو زه دې شي کې لګیا یم په خپله صحیح خبره ده خپله یې لیکم هم دا شعر او نه ماسته ته دا ډېر بل لکم شعر په خدای ډېر بل لکم شعر ته راځه راشه کښېنه ساحل صاحب راځه نظم ووایم ته شعر ته وجړل اوس
او یو هغه زما یو شعر چاته رانوم کړی ورځ په کابل اډه کې په غونډه کې د خور شعر ته پکې راغی وروره مشاعره پاتې دغه ته دا ډېر بل رقم شعر و. نه خپله ته ښه شعر لیکي هغه پلی ده زیات وخت کې زه خپله راځه ته راشه کښېنه ته راشه دلته ما له خوا دلته کښېنه راشه چې دا نظم ووایم راځه راشه خدای وکړي چې رانه کوم بند هیر نشي یو څه ناسم یاد کړی ده په یادو باندې زه خو دغه مصنوي ترجیبن باندې کار کوم ډېر او نظمونه لیکم دا داسې په بل طریقه راغلی ښه شعر دې په یاد ته وګوره صحیح راځو که نه که دا مخ ویندو زه صحیح ده نه صحیح ده وروره باسه مونږ وروره نه ورور هغه عمل ته سټاپ شو بند شو هغه بس اکمل صاحب پوهېږي او کار یې پوهېږي ورکوي او که نه یې ورکوي نه ور دی کي ورته خیر ځه ښه نظم وایم چې نوی نظم ده او لږ به وطن هم حق لري د مور تر څنګ وطن هم حق لري او زه خو وطني احساس ډېر رااخلم چې دښمن به دې په پښو کې کړي ژړا افغانستانه یو ورځ به دې آباد کړم خامخا افغانستان دښمن به دې په پښو کې کړي ژړا افغانستانه یو ورځ به دې آباد کړم خامخا افغانستانه دا اور چې چا بل کړی همغوی به پکې سوځي د وخت انتظار وکړه دښمنۍ به پکې سوځي د کفر غلامۍ شړۍ به بالکل په هوا شي د وخت هر یو فرعون ته به یو بل موسی پیدا شي باران به د بریا پرې باندې اوري له اسمانه بدل به د 40 کلونو واخلي له هر چانه ځلیږي به نړۍ کې په رښتیا افغانستانه یو ورځ به دې آباد کړم خامخا افغانستانه شپه ورځ سبا کوم چې ذهنونه مو راسته شي له وخته انتظار یم چې مې دا هیله پوره شي که چېرته مې افغان له خپل افغان سره یو ځای شو دا واوره چې بس ټول افغانستان سره یو ځای شو شپه ورځ سبا کوم چې ذهنونه مو راسته شي له وخته انتظار یم چې مې دا هیله پوره شي که چېرته مې افغان له خپل افغان سره یو ځای شو دا واوره چې بس ټول افغانستان سره یو ځای شو سړی به چېرته څنګه ګیله وکړي له پردیو بچي د یو خوا بل خوا خرڅوي په ګاونډیو له فکر په زړه کې مې پولۍ دي له مودو راته چودېږي له فکر او احساسه مې زړګی نه قرارېږي او هیڅ چا در سره ونه کړه وفا افغانستانه یو ورځ به دې آباد کړم خامخا افغانستانه په مغزو د کار وکړه چې په لاره دی هوا شي ځان پوهه که نادانه چې په فکر د دنیا شي په مغزو د کار وکړه چې په لاره د هوا شي ځان پوهه که نادانه چې په فکر د دنیا شي دا موږ چې مخکې نوځو ته خبرې څه قیصه ده که دې باندې اګاه شولې دا لویه فلسفه ده نړۍ چې برجسته د خپلې خاورې ته قایل دي موږ تل مدام خرڅ کړي په پردیو مزایل نړۍ چې برجسته د خپلې خاورې ته قایل دي موږ تل مدام خرڅ کړي په پردیو مزایل دي چا ویوړلې او خرڅې کړې وسلې په پنجابیانو چا خرڅې کړې موټرې تیارې په پنجابیانو نفر دی با احساسه په ژړا افغانستانه یو ورځ به دې آباد کړم خامخا افغانستانه پلرونو موږ ته پرېښي د دا خاورې امانت دی خدای ته سره وګورئ نور مه کوئ خیانت دی پلرونو موږ ته پرېښي د دا خاورې امانت دی خدای ته سره وګورئ نور مه کوئ خیانت دی سهار له خوبه جګ شه په باچا مو کودتا ده سوچ وکړئ په خدای وینه تویول لویه ګناه ده له دغه کودتاو مودتاو نه نور تیر شئ په خپلو کې قایم شئ له پردیو نه چاپېر شئ موږ څومره ځپېدلي یو له خپلو افغانانو میخونه راته ټک وهل سرو کې دوستنیانو زموږ وخه یې ځان ته کړه روا افغانستانه یو ورځ به دې آباد کړم خامخا افغانستانه پخوا قوم پرستیانه وي د نورو غلامانو منم چې اوس دې پوهه خو هغه وخت جاهلانو که خپلو کې مو هر څه سره کړي وي پرېږده یې پردیو که راوکتل افغانه ډبه وی که خپلو کې مو هر څه سره کړي وي پرېږده یې پردیو که راوکتل افغانه ډبه وی که چېرته مو اقدام په خپل وخت وکړ نو کامیاب یو نو موږ به په تاریخ کې د ځواب تر مخ ځواب یو چې څوک مو خپې وهي او زر په خاوره کې دفن شي تاریخ به له 15,000 نه 6,000 کلن شي چې څوک مو خپې وهي او زر په خاوره کې دفن شي تاریخ به له 15,000 نه 6,000 کلن شي او هر فرد به مو ګرځي په هوا افغانستانه یو ورځ به دې آباد کړم خامخا افغانستان اخر بند داسې دی اکمل صاحب چې خلق وایي بارکزی سر به وخورې په قرار شي دا سر مې د پښتون او د افغان له نومه زار شي خلق وایي بارکزیه سر به وخورې په قرار شه دا سر مې د پښتون او د افغان له نومه زار شه افغان د غیرت زیږنده نو ځکه قهرمان یم په ویاړ وایم بچی د ابدالي او میرویس خان افغان د غیرت زیږنده نو ځکه قهرمان یم په ویاړ وایم بچی د ابدالي او میرویس خان یم زه هر څه صفا وایم پرېږده چې مې پدار کړي یو وخت به څوک پیدا شي او دښمن به مې مردار کړي زموږ خاوره غیرتي ده او زه هم د ده په څېر یم په زړه کې مې وطن دی او له سره ورته تېر یم
آباد ده چې آباد ووینم تا افغانستانه یو ورځ به د آباد هم خامخا افغانستان دا اوس خوندور نه خوشحاله شو بیرته دا دې اوس ښه شعري ته مړه دا ډېر یوټیوب شاعران دي داسې مخې نه دې راله دي شاعران زه بس به یې وروره ما 15 دقیقو